بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو په خیر راغلو، ستړي مشو. زه هم حسن خاکسار، نن راغلی هم هنګو روډ کوهاټ ته. په معمول کې د غریبنې هیڅ کمی نشته، اور دې وجه خو یا بیروزګاری وي اور یا بیماری. خو چې په یو کور کې د روزګار ولم څوک نه وي، نو هغو ژوند نور هم تنګ شي. زه یو داسې کور سره موجود یم چې دو والا ګټنې هیڅوک هم نشته، اور چې څوک د ګټنو ولا دي هغه د روزګار قابل هم نه دي. رسو تاسو ملاقات کوم یو عادي سره، اور هغو ژوند درته ښایم. الله الله ته می رسول دې درې م م مور دا او چې دوه ته کوینا. قدرمنو کتونکو، مو چې سوره هم ویډیوز جوړ کړی دي یا د سې پروګرامونه جوړ کړی دي، هغه خلکو د سې غریبانو سره ډېر مرسته کړې ده. اوس زه ا دې سره موجود یم. د دو کور حالات تاسو وکتلو، ا دې سره به خبرې اترې کو، اور د دو کور حالات به دین خپل واورو. ا دې ستړي مشي مورې، دا کور حالات خو مده وکتلو، تا خو ډېر زخت سختي څه وای نه دی په بره کې. یو بچم بیمار ده، بلم داسې پرودش بیګم کالی ده، خوان میم ده و ما میشته وفات، هیڅ وسیله مونه یو الله نه نشته. چی د څه مسله ده؟ دا سبیره ګونه وشو سټډنټ سره. اور د بل بچه دی؟ دا بلم بس تاسې خراب شو، نه دریم کال بس پوره کیدو والا ده، دوای پوره شو. بیا دې ګاټي والا سوي بس سلام، بس هغه دا تم د تیریږي، بس څه خواري ری ژوند لګ دې کوو، خپله مزدوري کوو، سکول کې خلایم څلور زره تنخواه ده. نو مورې، بیا په څلور زره باندې سره یې ګزاره کېږي؟ تېرېږي ژوند، د څه خاورې دي. د کلي علاقې والا ته سره مرسته کوي؟ بس لږه ډېره خوري او سره خ بس چې څه د چا وسه کېږي. حکومت نه یا دس خلکو نه دې څه وخت نشته؟ بس دا تاون در سره کی دا بچی مې وو اتو زرو دا وای دا کوم چې پکړ پرو دا مازور چې کوم دا سخت جړکی پرځي کوي وا دا وای کوم وین دې را سخت جړکا پرځي. بس دا تاون در سره کی چې لګ ډیر مدد در سره کوي نه. کتونکو، د غریبې سره مقابله کیږي، د ولګې سره مقابله کیږي، خو چې کله په کور کې بیماری راشي، هغه بیماری دې د اولاد وي، بیا ژوند ډېر سخت تنګ شي، ډېر تنګ شي. هر چا پڈا گا پڈا گا پری خود ما ادی تا شکور کی چورا کسان دی؟
دا مشر بچی میں دوی لورگانی دی اس بچی دا دا کوم چی بیمار پرو دا دی ایک کیو بچی دا شپے کو کال شو بیا ہم اندیلی تو سرا پتی کی ہاں سرا دی کور ولین دی دا بچی دی بے تو کور زیماری ہو نورم زیادش ولی گران نہ دا بس گران خدا خو بس تیرا ویر چنگی وی سلا دی خپل رحم کی کتن کو چی دی مکم واسو ار دی مکم کارو غام تاسو ترا ورسولو اوس دی تاسو زی ماری دا چی دا دی سرا مدد فکو مرستا وکو یہ نئی پروگرام پر ماتا جزت رکھو تالا پمان.